مدینه منورې سره ګرد او نوا کې یو کلو دا حدیث به پورا کوم ان شاء الله بل شپګ شپګ خبرې دی په دې حدیث کې ما دو ذکر کړی دی ګورلا مدینه منورې نه بهر یو کلې دی پاره کې یو زنانه وفات شو ګورګر شریعت د بهتان نه او د غلط غیبت نه دینم شریعت مقدسه منع کړي اگر زنانه وفات شو سلور زنانه را غونډي شو یغي ور لغسل ور کولو چې غسل ور کولو په دوران غسل کې او زنانه داغي په دې پتون داسې صفایې د پاره لاس را کاغلو خو په تاغه وخت کې یو خبر وکړو دا قضه چې کوم مړه د فلان کی سره غلط تعلق بس غلا سي پاغه ز کلکل خطو مشاهداتي خبره کوم ور ځان نه خبره نه مشاهداتي چې دا شوی دی مدینه منوره سره بهر لاس په دې ځای کلکون خطو لاس را کاږي لاس نه لرکیږي مازیګر شو هغې ورتهوی جنازه لټکیږي د هغو سلوګت شو وی لاس د زنانه په هغه زنانه پورې نښتې دی ډېر صبرې وکړو ماسخوتن شو شپه شوه ورسا راغله په نیغه وارېږي زنانه بار راوځې که نه وي نه کومه زنانه چې غسل ورکوي د هغې لاس د هغه مړې زنانه په پتون باندې نښتې دی را جدا کیږي نه علماو پسې لاړل علماء ورتوی دا سی وکي چې دا کوم زنانه غسل ورکې د دینه لاس کټکې نو دا به پتون پوری پاتې شي او دا زنانه به زرخخه کو جنازه بوکو دا غي ورسار اغون شوې ولی نو موږ زنانه ګناسه کړې د غسل ورکولو موږ خپل زنانه د لاس د کټکې دوی اجازه نه درکو نور علماء ولالار ګرځیدل ګرځیدل درې ورځې پکې تیرې شوې دوی مورز د نور علماء پسې وګرځیدل غي ورتوی دا سی وکي چې کوم ځای پوری دا لاس نخته دی اغه زه هغه غوخه را کټ کې نو بس دا به دې زنانه په لاس کې غوخه پاتې شي مړې به خخ کو بوئی کوي هغه ورسا وې نه مخ بل مړې خرابول خو نه غواړو وجه سده چې لاس خته دي ګرځیدل ګرځیدل د وخت قاضی القضات په مدینه منوره کې حضرت امام مالک رحمه الله تعالی دا قاضی القضات امام مالک سره لاړل ورته وی حضرت پاغ فلان کی کلی کې دغه زنه چار څومره سفرو الته داسې واقعا راغلی دا چې هغه زنانه د هغې غسل ورکولو لاسې پتون پورې نښتې دی جدا کیږي نه موږ کوشش وکړو لیکن د هغه زنانه لاس د هغه مړې زنانه په پتون باندې نښتې دی د غسل دوران کې نه جدا کیږي څه چل وکړو امام مالک رحمت الله علیه ارشاد وفرمایلو زه خپله درسره ځم ورسره را روان شو را روان شو چې را ورسېدل هغه کلي ته یو پردې ولګول هغه کومې زنانه چې غسل ورکولو هغې ته وی بیبي تا چې سوا غسل ورکولو تا دغه وخت کې چې دا لاس دین خطو تا سوا واقع دی وخت کې ذکر کړی وا هغه ورته وی نه جی وې څه خبره دې کړی وا وې بس چې صرف خلینه مې دا یو خبره وتی وا چې د دې زنانا فلان کې زنانا سره غلط تعلق فلان کې ناری نه سره غلط تعلق وې تا په دې تعلق لیدلې وا وې ما جی صرف دا لیدلې و چې دا غفلان کې د کور مخې ددا یو ځل تیرې دا نو منګې دې سره و بیره چلول نو هغه ځای کې منګې کې خودو او دا کور سره لکسا تدری دا بیا را اوچت کړو نو ما زکه وی چې دې کې چلشته وې سلور گواهان در سره د دې پاغه غلط تعلق شتا وینا یا امام ما سره سلور گواهان نشتا ورته وی ښا دې زنانه په خپل بیا ستا مخ کې اقرار کړو چې فلان کی سړی سره زما غلط تعلق دی وینا جی اقرار هم نو کړي امام مالک رحمه الله تعالی ورته وی بیا لک صبر وکي قران تکې ناستو قران کی گرزی اے مولا اللہ مقام مور کرو منگم قران تکینو امام مالک رحمہ اللہ تعالی دو قران دی ایت تو رسیدو والذین یرمون المحصنات ثم لم یاتوا باربعۃ شهداء فجلدوهم 80 جلدۃ ولا تقبلوا لهم شهادۃ ابدا قران کریم ایت تلاڑو اگ خلق چې په یو پاک دامن زنانه باندې تهمت غلط د زنا اوله ګولو او سلور گواهان پیش نکړو اغیل دی اتیا کوڑی ورکړی شی د قران کریم نص دی امام مالک رحمه الله تعالی ارشاد فرمایلو د مدینه منوره جج دی سپریم کورٹ جج دی د مدینه منوره ارشاد فرمایلو
ویزه به حیثیت قاضی القضات دا زنانه وفات وا لیکن دی پی تهمت لگوله ده سلور گواهان ورسره نشتا قرآن کریم وی سلور گواهان ورسره نو او المرء یوخذ به اقراره اغه اقرار هم نه ده کړه چې ما دا گناه کړه ده دی پی تهمت لگوله ده لہذا دی زنانه لدی اتیا کوڑی اول ور کړی شي جلاد راو غختو پرده اول گولا اغه زنانه تلاش په پتون من خطه ده دی خوانه پی یو کوڑا بل کوڑا او یا کوڑی پورشوی یو کم اتیا کوڑی پورشوی لاس آغا سن خطه ده لیکن چه سنگ پی اتیا یما کوڑا اولگی دنو لاس را جدا شو